خپل کې خبرې کوي یو بل ته خبرې مه کوئ دې ملګرو ته توجه ورکوي که یو ملګری وایي چې زه نه اورم نو هغه خوا کې بل ملګری اورېدل غواړي چې هغه خبرې کوي نو هغه هم نشي اورېدی چې څوک اوري نو هغه هم نشي اورېدی نو دا تل را تل او یا خپله کې خبرې بس کوي دا تاسو روزانه کوئ نن زموږ له ملګري اوري ورو یو شاعر را غواړم د مرغوب کلي په لندو سترګو د دې ژبې خدمت کوي لږ په ډېر ګرځي ډېر ښکلی شاعر ډېر ښکلی ترنم وایي د هغه یو څو شعرونه وایم په هغې را غواړم په ټوټکوره نه د مینې پیریان نه وي په ټوټکوره نه د مینې پیریان نه وي ما په وجنې شیخه داسې اسان نه وي تاسو راسته په تومیر د ښکلي فن دی په بوسو چا د وایز ایمان نه وي او د جنت په ورې مه پرېږده رضوانه چې د مینې نه یې بوی د افغان نه وي لا زلف اوتار پیمانه دم لا زلف اوتار پیمانه نو دا نظر دا اوگی با تا پیمانه شوا هر اوکا می دستور و نکلا پتا و تا هر دا گل پا پانا اینا شوا دا ادان یو ربل پا مخرا اوری کوایت پا ما دیگر درانه درانه شوا پا گدر تی تم پا گدر تی شفاک دور سر توی اوڑا چه زمان مخی در حال سختان شما باز خاید کتاب پانی وار پواش محرم وار پواش محرم نن پا جانانا تاز زلفو یو یو تاز مارم یو یو تاز خائد دا کتاب پانے وار پواش مارم وار پواش مارم نن پا جانانا تاز زلفو یو یو تاش مارم یو یو تاش مارم هر یو شپا زما د ژوند تا پر اسو وتا هر یو شپا تا زرا آیا اسپا زما د ژوند تا پر اسو وتا یو یو کال د یو یو ستوري تا پر اشمارم تا پر اشمارم نن بجانا نا تا زلفو یو یو تاش مارم یو یو تاش مارم پورائی پورائی میں کلی موکے کئی ری دو وجود پورائی پورائی میں کلی موکے کئی ری داسه پور نشم داسه پور نشم چې کوسه د پرتخاش مارم پرتخاش مارم نن بجانا نا تاز زلفو یو یو تاش مارم
زيدا او الدفع من سنة قندل نشم لا زيدا او الدفع من سنة قندل نشم جزر بسر كي جزر بسر كي تزخمونو لا لا زار مارم لا لا زار بجانانا تاز زلفو يو يو تاش مارم يو يو تاش مارم كيرا تشوخا مراوي مراوي ترقي ما تنقوا كيرا تشوخا مراوي مراوي ترقي ما تنقوا حالا جوتا دي بالفريبا تفماش مارم تفماش مارم ننب جانانا تاز زلفو يو يو تاش مارم يو يو تاش مارم مالا تطول عمر فالو يو جواب لك ما لا تكون عمر صالو يو جواب لك زدي فكاركم تاين كات بطين كاش مارم تن کاش مارم نن بجانانا تاز زلفو یو یو تاش مارم یو یو تاش مارم مراوی خالونا پرانی اولانی زلفی تا سبب دے مراوی خالونا مرامی مراوی زلف تا سبب دے بندی حالی تا فرسو شنگو پروتاش مارم پروتاش مارم نن بجانانا تاز زلفو یو یو تاش مارم یو یو تاش مارم او یو بوسا تا محبتا او ما ستا خونشو او یو بوسا تا محبتا باقی بپور دو محبت پسر دداش مارم پسر دداش مارم زب جانانا تاز زلفو یو یو تاش مارم یو یو تاش مارم تسبی دو کو پپراک کے سڑوم در پتے تسبی دو کو پپراک کے سڑوم در پتے یو یو لحظ دے سب جی دن تزاش مارم دیر پر
يرزق. كتاب ماني وقواش مالم وقواش مالم ننفى جانانا تاد ذلفو يو يو تاش مالم يو يو تاش مالم يو يو بسم الله الرحمن الرحيم درانو مينوالو السلام عليكم نظم نمخ کی دغزل اصول شعرونو